زمانه ما میرم زور دې ژوند پسنګ دي یو خونه دې دو دي کام نه بغلوغه بخیر راغلی زم لان جما یار لکه څنګه چې د کیلو خوراک انسان لاړو کې مضبوطی هم دغه شانتي کده کیلو په پوسټ کې د چاخ پر راغله نوړو کې ورله ماتې هم دغه مثال د ټیک ټاک یوټیوب فیسبوک انستګرام او د پرو سوشل میډیا دی په سوشل میډیا باندې چا کارونه کول نو هغه په خپله طریقه باندې مشهور هم شو مضبوط به هم شي خو په سوشل میډیا باندې چا د ځان نه د کنجرانو د کنجرتو پرنسپل د بړواګانو د بړواتو بوستاد د دلګانو د دلتوب دلال جوړ کو نو هغه بیا لکه د جوړاګانو د دې سردار د کنجرتوب د شپاړو سرونو والا چنجونه ډګ ګل چاهت نو می علامه ډانسر په شانتي پار دوه مو درې مورس په چخپل اډو کې ماته ای د مشرانو هغه یو متل به تاسو ته یاد وي چې وایي کوم ځای دې نه ګرېږي نو هغه مه ګروه هغه ځکه چې کوم ځای دې نه ګرېږي و هغه ته ګرول شروع کړي نو د هغې د ګرولو سره سره به بیا نور ځایونه هم ګرېدل شروع کړي او بیا به یو وخت داسې راشي چې به پوره بدن پسې به دې د باتروم صفا کولو والا برش راخیستی او ځان به پې ګرې خو هغه خارښ به درنه بیا نه ځي دغه نه ګرولو والا ځای ګرولو والا خارښتي خلکو کې یو دی د ګل چاهت نومې موډیفایډ خارښتي هجړه دا یو داسې خارښتي هجړه ده چې د هر هغه ځای ګرې کوم ځای چې د ګرولو نه وي او په هر هغه ځای باندې لاس منډي په کوم ځای چې ګوته هم نه ځي خو چې بیا څوک دې له د دې په هغه ځای باندې ګوته ومنډي په کوم ځای کې چې پوره لاس ځي نو دا بیا چغې وال شروع کړي چې ما سره خلک بد کوي او ما خلک وایي او ما خلک تنګوي بلکې لاس منډلی او په خپله ګوتې ته هم د ټینګېلې عام طور باندې چې کوم د علیشه 007 د پلار د واجد کوکو د یارو د دلګانو د دې سردار په شان د کنجرانو کې دنه چې کوم د کنجرتوب چنجې دغه د دوه سرونو والا دی د هجړاګانو په دې سردار ګل چاهت نومې علامه ډانسر کې چې دنه کوم د کنجرتوب چنجې دغه د دوه درې یا سلورو سرونو والا نه بلکې پوره د شپاړسو سرونو والا دی کله د کنجرتوب دغه شپاړسو سرونو والا چنجې یو سر مړ شي نو بیا بل را پاسیو چې بل مړ شي نو بیا بل را پاسیو دا موډیفایډ هجړا د یو سیکنډ د پاروم چرتخه کارته نه پریدي بلکې د کال 12 میاشتو د هری میاشتې 13 وړ ورځو هر ورځ سلیری شوړ ګنټي په د کنجرتوب دغه شپاړسو سرونو والا چنجي د وجه سره سن نوې کنجرتوب کوي او دغه ویډیو په فیسبوک یوټیوب ټیک ټاک او سنیک ویډیو باندې اپلوډ کوي او په دغه چل دی ماشومان ځوانان بوډاګان او د نر او خزو سره سره د خپلې طبقې غي جوړاګان په دې کار اخته کړي دی په لعنت کړي دی د دین علاوه چې په دې موډیفایډ هجړا کې کم د کنجرتوب د شپاړسو سرونو والا چنجي دغه چنجي د هجړا په یوز کې کونه لګولو ته هم نه پرې دی بلکې چې ګوره نو کله به دا په سواد کې ګرځي کله په خور کې کله چترال کې کله یوز او کله بل ځای مسله اوس مونږ ته د د ګرځېدو نه نه بلکې د دې خبرې نه چې دا موډیفایډ هجړا کوم ځای ته هم لاړ شي نو هلته به دا د ځان نه داسې نادیده جوړ کړي لکه چې دې په خپل ژوند کې چرته د سپینو مولو د سرو ګازرو د شنو باتینګړو نه علاوه ډوبل څه لیدلې نه بس چې چرته هم په لاره کوڅه روډ دکان یا چرته په څه خوشي ځای کې څوک پردې الک سړی بوډا یا ماشوم وویني نو شاته نه به ورته دا چغې وایي چې ساجدا اے ساجدا اے لکه ساجدا ساجدا الک ساجدا ساجدا واسکا دا ساجد نوم د دې دومره خوخ د چیزم کده ساجد چرته بادرنګ وینو دی بغه بادرنګ خوړې نه بلکې پزان کې به واله ساجد نوم د دې دومره خوخ د چې ک ساجد چرته خر وینو پغه خر به د سورې دی نه بلکې پزان به سورې ولې ساجد نوم د دې دومره خوخ د چې ک ساجد چرته د لارې په منځ کې ولار موګې وینو هغه موګې به د لارې نه لری کول نه بلکې د لارې په منځ کې پغه موګې کې ناشته او پاسې دی ساجد نوم د دې دومره خوخ د چې ک ساجد چرته یو سانډا وینو دی بورته د ځان نمیخه جوړول په سلوري کې دی بورته چې راخي جراب ساجد نوم د دې دومره خوغه چې ساجد چرته جوني سینز ونو دی بورته د ځان د میا خلیفہ جوړولو کوشش کوله اوس د دین تاسو په خپل اندازو لګو چې ساجد د دې سومره خوغه په دغه ساجدانو کې چرته یو ساجد هم نر نشته چې دا د بوسو روز شوه نګ لګ یخ کی چې دا بیا په لارو کوسو روډونو کې پردو الکان او سړو پسې په دې خپل بدبودار خلو د شاتنه دا ناری نه وي چې ساجدا اے ساجدا اے لکه ساجدا د دینه علاوه که تاسو د دې جامع ولیدې نو بعضې وخت دا د کیمرې او د خلکو به مخامخ جامع هم څه داسې قسمه اغوندي چې مخکې وروستو د هډلایټیو سامان یې پکې داسې صفا ښکاري لکه د فروټو والا په دوکان کې چې غټې غټې هندوانې او خټکي د فروټو د تاخ نه بهر ته راوتې وي او د لرې نه خلکو ته صفا صفا ښکاري داسې د کنجرتوب نه ډک ژوند په اصل زندګۍ کې هم په سوشل میډیا باندې هم د تیرولو نه بعد چې کله بیا دا موډیفایډ هجړا څوک ډي ته کي دا بیا په سوشل میډیا د مکر جړاګانې شروع کړي چې ما خلک وایي او ما سره دا چل کوي او هغه چل کوي نو بای ظاهره خبره ده چې یو کس په خپله داسې ژوند تیرې چې په ژوند کې د کنجرتوبونو د بیغیرتوبونو شمارول ناممکنه شنو بیا دې قصو ته خو به پکې غاړک دي چې کله یو ډی تک یو کله بل اوس په دې ځای کې د خلکو سره سره دا موډیفایډ هجړا هم دا خبره کوي چې مونږ هجړاګان یو مونږ د دې ډاسو کنجرتوبونو نه علاوه بل څه کار هم نشو کولای او نه مونږ خلک په بل څه کار کې پریدي نو بای د دې خبرې جواب هم دیو لزه ورکم چې شاه ولی الله نوم یو مشهور هجړا چې تاسو به پیژنې او د ګل چاهت له ټوله ډیر خپې جنې اوس هم دیو کله کله زیته زی دغه شاه ولی الله یو مشهور ډانسر خو بیا ورله الله توفیق ورکو او هغه دغه د کنجرتوب
کوم زندگی پری خو دا تبلیغ تر اوته نن ک تاسو دا غ زندگی ل ورشن وغل الله دومره عزت ورکو چې هر سړی تنن ځان قربانی صرف او صرف په دې وجه چې هغه بد کار پری خو خه کار طرف تر اوته راځي تاسو په خپل هم د شاه ولی الله د خلی خبره واوري چاته الله میلاو شو کنه الله میلاو شو هر څه میلاو شو چا سره الله نشتی نشتی اول به خوزه په لکه اروپو ګډېدم صحیح خبره ده ثابت شوه زما خپل دیره و ځان خپل شاګردانو را سره خپل د ګورونو جدا م ځان مې خپل دیره جوړه کړ وه ځان مې خپل مستقبل جوړ کړی خو یک دم ما هر څه داسې پرېښوي زما دیره هر څه داسې پاتې شوي دي یک دم زه رالم نو شیطان به خو را باندې ډېر محنت کوو شاه ولي الله دا ته څه کې او چې دې په لکاو به دې ګټلې په لکاو به دې د شپې راوړوي او دا اوس څه کې تسجیب دی او یو د دا دی دا دی خو خپل الله ته مې ځان وسپارمئ کولو والا ذات یو الله ذات دی اس تی نهیي د خوراک دسه نهیي د سکاک دسه نهیي د اغوستو دسه نهیي او چې الله را سره دی مئ چې دا ډېر شی دی دا شاه ولي الله د خپل وخت مشهور اجرا ډانسر پاتې شوی دی او زه وایم چې دا د خپل وخت دومره مشهور ډانسر و چې د دې ګل چاهت مل چاهت دلې په شانتې میخې او سانډاګان اجراګان به ورسره هسې ګرځېدل او د دې د لاس ګټه به یې خوړه دې هغه د ذلت زندګۍ پرېښود او د عزت د زندګۍ طرف ته راغی نه څوک تنګوي اوس نه ورته چا کنځلې وکړې نه ورته چا ردې بدې وي نه څوک اوس بې عزته کوي بلکې اوس خو د غټو غټو علم والا خلکو سره کینی پاسي بل طرف ته دا موډیفایډ شرمېدلې ګل چاهت نومې خارختي جوړا ده چې زه هم دا روټۍ خوري نو په هغې کې به هم کنجر توب کوي او بیا چې څوک ډېته کې نو بیا په سوشل میډیا فریادونه شروع کړي چې زه خو برباد شوم زه خو لوټ شوم لوټ نه زه خو یم چې سړی در له شاته په دې سپره کې د شوملو د منداړو خوله درو منډي او دننه در پکې چالو کړي د خېټې کلمې دي لکه د شوملو وشار بلې شي او بیا درنه په سپره لکه د بدبودارو دستونو رواني منم چې زمنګ په سوسایټي کې جړاګانو باندې نه سکول ویل کېږي نه ورلسه جاب وغیرہ ورکه یو نه په سبل سرکاري اداره کې پرې دی دا غلطي زمنګ د معاشري دو په دې غلطي باندې زخپل معاشره بالکل قصوروار غړم دې معاشري له پکار دي چې په سرکاري سطح د جړاګانو ایجوکیشن سیستم بیا دیول د نوکری بندوبست په سرکاري ادارو کې دیول داسې ویسا ورکړې شي لکه څنګه ایسه چې اقلیت او مازورانو له ورکړې کېږي خو دغه جدوجہد او دغه ذمہداري او چتول د پاره دیول هم پکار دي چې ول خو دې د ځان نه د سړی اولاد جوړ کی کنه یو کس د ټنګ د اواز پوریدو اصاب کوناټی خو زول شروع کینو په داسې کس بس اوسه تعلیم وکي چې د یو کس مجبوری نه بلکې شوق داوی چې زده په ودونو او محفلونو کې غډې غم او خلکو ته د خپل مالګټي خو زوم نو داسې کس لبس اوسه په سرکاري سطح باندې نوکری ورکي او ذمہداری به ورته پری دي زمونږ سوسایټي دومره هم بیکار او بدنام نه ده چې مونږ به د جړاګانو عزت نه کوو او جړاګانو لبه دغه حقوق نه ورکو د سړی د خزي او د هجرات د حیثیت او د جندر خبري خورستو راضی اول چې سر راضی غد انسانيت او د انسانيت په کتاب کې چرته هم دانه دي لیکلي چې جړا انسان نه ده بلکې جړاګان هم زمونږ شانتی انسانان دی او د غوخ زړه لري دی وجه نه مونږ لا پکار دی چې یو کس که د رب د طرف نه داسې پیدا شوی وي یا کار څنګه پیدا شوی وي خو هغه د انسانیت په سترګه پوره پوره عزت ورکو خو چې کم کس لکه د دې موډیفایډ جړه غوندي د کنجرتوب کارونه کوي نو هغه ښځه وي که سړی وي که هجړه وي وړ مخې سمله وي په دې سپره کې ورله سور مرچکۍ اچوي او بیا ورله د سپرې په دې خوله باندې غوړه پونده ږدي هغه مرچکۍ دننه په هغه کلمو کې حل شي او بیا هغه د ډېرو سوځېدو د درد د لاسه ګرځېدی هم نه شي نو بس یار نن د پاروم دا کافی وو که دا ویډیو د چا خو خوشی وینه دا ویډیو لایک کړئ ور سره زمونږ یوټیوب چینل لانجا ماروم لازمی سبسکرایب کړئ را روانه ویډیو کوم ملاوی کو دغه پوری د ځان ډېر ډېر خیال ساتئ د خدای په امان موږ پښتانه یو په پښتو مو ځان قربان دی خبره هر سپینا کو دا زمونږ ایمان دی هم کا باندې صدر په سر په کول د مو پہچان دی په خوږو خبرو مړ یو عزت مونږ ته بر اسمان دی تاریخ د پښتنو ګورې مونږ چان نه یریږو حجری تک دشمن راشی نو هم تری نظاری گو دیوان دا ظالم نیسو دا مظلوم سر اوتری